الرحمن الرحیم د ژوندون رادیو ټلویزیون مینوالو کو سلامونه دې کې موضوع فهیم نه زه هر کله کو قدرمن په نن راغله تاسې یو ځای ته چې تاسې دروخه مې سدي زه کې ډیر هغه ورونه چې د کاروبار کې روزګار کې دې په روزګار باندې په خبرې کو چې دې کاروبار څنګه ده کاروبار کې کې روزګار کې کنه کې دې هغه مشکلات هغه ستونزې کې مستند لري هغه هم وایي تاسې او دې غو روزګارونو چې دې په دغه ځای کې مصروف دي کاروبار ګټه یا سټی کنه کې ورته السلام علیکم اجی صاحب خیاست مزایم خوبه نه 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 څنګه د اجی صاحب صحت مخه ده کرای ده والا شکر ده فضل خدا ده راوت یاسې بازار تر اغلی سیدلتا او سر اخلی دانیا دلتا وچ دانیا مرچک دا ټول شان دلتا دا دی دروغ نشوای لا د زمونږ خپل دی کنه خپل دکان دکاندار د دې غزه دغه مرچک تاسو خپل په کول کې جوړوي کلب دا مساله په کور جوړو او مرچک جلال آباد نه راو مرچک انده چې و جلال آباد نه په کور کې وچوي نه د جلال آباد نه راو و چې جلال آباد نه او دلته یې خېدی دې ته وي سپارزا سپارزا یان خلکو ته سپیغول وي زین وته سپارزا او دا لکم زنه راوړي دا چارای دونه اخلو چارای دونه چارای دونه دې قیمت څه ده دې قیمت خرد سلوي خرپی خرڅو کیلو سالور سوا درینیم سوا در رقم خرچ کیلو درینیم سوا مرچک سودی کیلو اخلو کیلو یو سل اتیا روپی خرچو دو سوا شل دو سوا مطابق نفر دیده جورامت او دا خاکشیر خاکشیر ده کنه ماشومان ده دا سودی دا کیلو اخلو یو نیم سل روپی خرچو دو نیم سوا دو سوا هر رقم مقصد مطابق ناپاک دیمونگا پاکه و بیاد صفاکه و کنه حالته تاسو اخلي به تاسو پکې دلته کوي او دا بارتنګ دی خدا بارتنګ دی بارتنګ سره رقم دی مثال سپند دی ناپاک راځي مونږ دلته پاکو دلته پاکو با دی اوله شل مثال دی باندې وشه دا زیره دی دا سپین زیره ده او کیلو شپږ سو روپی خرڅو مثال تاسو دلته خپل سوق وي کنه سیده غره تاندو اوس ماشين کې جوړه یې کنه اندلته ورته جوړوي خپل وو وو مونږ خپل کور کې وړو ماشين لرو بیا جوړو دنیا مایده کو مرچک مایده کو ور قدرمنونکو تاسو دغه سهاله زرا مونږ ته خوشی کې دغه خلګي هم ویني کنه دغه شی اندلته موجود دي او په دغه ځای کې سره ځکه چې لودون کې وایي چې څنګه هغه خې او مونږ ته نه راخې قدرمنونکو دا زیره ده چې اجي سپ تاسو سپینه زیره ده تاسو ماری فکرله اجي سپ دا خو شامپو ده کنه دا شامپو دی کنه وو زیره سو ده کیلو کیلو شپږ سو روپی شپږ نیم سو خرڅه کوم زنه دا زیره وروړي دا جلال آباد نه مونږ راوړو جلال آباد نه راوړي خام او شامپو شامپو به دی جای نه اخلو مثال او دا چارای بوتخاک وای دی جای نه آغا دنیا مرچک ټول مکس کړی دی کنه ټول مکس کړم دی مسالې دی ګلایده جوړو مسالې وری جلایده جوړو هغه دوه رقم مساله جوړو یا دریم کومه خام مساله تاسو جوړوي سی هغه تاسو نه دغه هغه مشتریان چې راضي کنه چهار مساله وای وریجه د پاره کوم یاده دغه دی کنه دا مخه کیسی فورما او سالنګ دا شی دی دا مساله دی د پکاوړو د شولې او د قیمه میمه دی هغه مساله کوم مساله شکل کدیق پوخ سی کنه په دیک باندې لپاسه چې هغه کوم دغه مساله دی دا مساله او دغه مساله دا کیلو شی لري مثال مرچک دی دنیا دی زیره دا مثال زرچوبه د کورکمان وای پکور مخه تا ورزو مننه کور داس دی جی سی دا سپیکای دی دغه بادیان دی دغه بادیان دی دغه وج دنیا دی مش کی دا معلوم شي وج دنیا دی دا بادیان ده دا او دا یو شی دی دا مرچک دی دا مرچک دی کنه آغا د پکاوړو مساله دی چسب مساله ده دا خالی مرچ ده دا خالی مرچ او خالی مرچ آقا کورکمان دی کورکمان سو ده کیلو کیلو دو سوا پاک صفا دی پاک صفا او دو سوا من نه کور ودان علاج جوان دیل ده او علا دیتا نورم همه تر کسا ده شاندل تا موجود کلی تور مرش در سر هم ستا ده ها سو دی کیلو من مایده اشتم زره کیلو پنزی نیم سوا پنزه سوا خرسو تا تا سورا دی ما تا یرا سلور سوا شپیتا اخلو خلک زره صفایی که و کرا و چه اون جلال آباد نه دی جای جلال آباد کم زینه دار وڑی دا سر دن دان دان غاړه نه وروړي آی خیر اوسه دان غاړه نه په دې لاسونه مارکیټ شته په دې ځای نه اخ باندې نه کور دان الله ژوند لره څه پیغام لري په عموما کې عام ولست والله مونږه خو شکر خوشاله دي الله ټول دنیا تم د سیارو مو ساتي
مونږ شکر آرام دی باندې قناعت کو شکر ده دغه نور شي وای مننه کوم او خیر دې شي خدای السلام علیکم اجی صاحب وعلیکم څنګه خې جوړی خیر ده څنګه اجی صاحب شکر والا څنګه ده کو خیر څنګه ده کاروبار روزګار څنګه ده اجی صاحب کاروبار می والا نه سم ولی والا کپی قدرمونی کو زمون اجی صاحب دلته لګیا دا سینه ګیره باندې کاروبار کوي یو من دې خالی کړی تر بیګا پور نه خلاص یو من دې خالی کړی یو من سو وخت دې خالی کړی دي سبوی وختي څومره دې خالی کړی دي نو اوس دغه شل روپې شل روپې او شل روپې می خالی کړی دې بس لا تاګه می شل روپې خرج کړی دا دې تاګه می 10 روپې خرج کړی دا بس نو نور دې کور کارو غټ څوک نشته چې کاروبار نه چیرې انا یې په کور کې او والا گزاره دې کیږي په کنه گزاره نه والا کوڅه خو خدای می له پوه نه ما نه نه خیر چې سم کور دې ودان هوګه در سره هم دا هوګه دې څنګه نه خرڅ کړی دا کنه کوم زره دا می یو دانه واس خرڅ کړی دا 10 روپې 10 روپې او دغه ځکه نو سیدل ته نه سي دکان کرا در باندې هم راځي کرا خو راځي کنه څومره کرا ور څو کم درې زره دوه څو کم درې زره نو ته دکان کې سره ریم نه پدې کوڅه چې نه لرم نه ولا کې چې دغه د نو سیم نو ایتو څو مننه کور څه پیغام لري چې سید ایز ولا نه لري سر نه شي و خیر زه مننه کور ته ودان الله ژوند لره قدر موږ زمونږ اجي سیدل ته ناست په د ځان باندې خپل کاروبار کې الله دې لري راته چې دغه شی زمونږ سپینګيري په دغه شی په کار باندې مصروف ایدل ته لګیا دی کاروبار روزګار مې هم نشته ده او هغه کاروبار نه کیږي ورزو مخه ته نور سره هم خبرې کوو چې په دکان کې څه هم نشته ده کچالو دی پیاز دی نو لازم پیسې چې دلته د دکان دا ټکی او دلته کاروبار وکړي ورزو مخه ته نور سره هم خبرې کوو درمن نو کو غړې خې دغه نه پاره نشته ده چې دوی سره هم خبرې کړې وې ورزم دی خو مخه السلام علیکم حاجی صاحب خې جوړ راځم مخه ته نو زبر تاسو سره کم درغې دې پوره موستا غوسی سلام اوسی السلام علیکم څنګه خې جوړ خیرات څنګه د کاروبار روزګار هم څنګه ده شکر د خپل قسمت رسیږي چې څنګه قسمت کې هغه رسیږي فکر اخلي دې سبزی په ځای کې دی او بس جراب او خولېګان او زیرپلانیګان او دا خرڅې لګي و شکر د خپل یو غوډه روزي کې پیدا کوي او 200 300 د ورځې پاتې دي شکر ده 200 300 هکېږي د ورځې وو پاتې کېږي دا چې وخت لا راغلی شي بيخي کار نه وکړي راځي دغه څو ورځې مرزي بیا د څو ورځې مرزي یو په دویم پیدا کوي کې خپل کار نه راځي استه شکر ده هزار بار شکر مننه کوم دا پیغام لري خیر اوسه بس دا پیغام لري اوسه دا کارونه مارونه د خلکو ته خلاص کې اجازه ورته وي کې نور اس پیغام نه درو خار امیدا قرار قراري د بيخي نلانجیسته چا سره نه خستنه بس بس مننه مننه کور ودان خیر ژوندون ته قدر مندونو کو تاسو خو دې چې خبرې وردلې دلته په کار کې په دې کې لګیا ده په دې ورته په کاروبار مې کاروبار مخه ده السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو خیر سي سال نه کې په څنګه سي غم جن غند ولا اړي ولا غم جن خو نه خوشاله خوشاله څنګه خوشاله خوشاله شکر د کارم کده زندگی م کده کارم خدای زندگیم خدای خدغه نور بیخی حالات و وضع خراب ده تا خو خدای واسطه زکه خوشاله زکه چرت کې تللی وسه دا پیسې کوم طرف ته وېسم هم دقه زی بالکل کاوی اندغه څه که درمن دن کوم تاسو خو وینئ د بیا زندگی می خدای ما زکه چرت کې تللی وسه دا پیسې کوم طرف ته وباسم وځي افغانستان او او من څه کاروبار کې دلته څه کار باندې مصرف کې انس راغلی چې خاطر نه ولا دا غرپیم دیوا دیوا تا یو درې غرفې دي ولا بیچارګان ساغل ته ودانه او کار وکاو و دې غرفې وسل لپې مور کوم او غم نه کرا ور کوي نو ما خپل دي شکر خپل کاروبار مخده شکر دې بي راځي سره کار او مننه خیر څه پیغام الله دې آباد لره خیر شي پیغام لري نه نه خیر زه ته چرت وای نو ما چرت کې خپل پیغام هو یا صحیح سوچ کی قدر من کو ارزو مخه ته نور سره خبرې کوي خبرې به هم څنګه خې جوړي خیر ور جوړي کاروبار روزګار بلا بس لګیا یم خرمه دروړله خرمه می راوړم لکم زنه دروړله دی خار نه خان دروړ
څنګه د کیلو قیمتونه څنګه دي؟ کیلو ولا دغه خرما ده یو څه د سالويخ یو نیم سل روپی کیلو ده. تخه تخه خرما ده. بس مننه کورودان لا ژوند در څنګه د کار او بار روزګار ولا بس خدای بس گزاره کوي دې ته خطا دې ته خاص خوند نه ست ده خو خدای گزاره کوي بیا وړي او خرسه وي خاص خوند د غزه کې هم تاسو لګیا سي خورما خر ټول خورما خر ته پندې دکان کې نو سینن دي پلاستیکون هم دي دا بوتلي واسلین هم دي رنگارنګ څه بس عمر کار او بار کوي د ورځې 2000 2500 تر 3000 روپۍ پورې ګټه پاتې کیږي نه ګټه خو 2500 300 روپۍ پاتې کیږي 2500 پیغام لري بس دا پیغام درو چې په افغانستان کې امن راسي او د امن خوراغله امن خوراغله دا خو د دې ته د نور امن او د نور امن هم راسي او کاروبار مونږ ته یو زمينه برابره کړي د کاروبار دا به روزګار خلک دې کاروبار پکې وکړي مننه کور دن الله ژوند لري خیر اې د تې مننه قدر من ګورځو مخه تا نو سلام علیکم سلام علیکم وعلیکم السلام خیر سيادت مخه دا کړی دا مزایم خو باندې ما درته نه څنګه سي خیر سي شکر فرما خلک څنګه نه نه سو درې دن دېس خان دې سو درې دلې وسته او څنګه سيادت مخه دا کړی دا کاروبار کې کاند سره غلې چې زه هم علمې هم د سره غلې علمې کوم زين را ننګرار نه ننګرار دې کوم ولسوالې زه خو د کونړې مسلکي کونړ نه راغلی قدر مونږ نو کو د کونړ نه راغلی ده سهاله کونړ کې شکر دی الحمدلله خیر هوا څنګه خسر ده هوا ده یخ ده دغه عام ولس ډیر شکایتونه کوي قیمتي ډیر راغلی درشته یاره د مخ په نسبت شکر الحمدلله قیمتي نشته دی وس خلک شکایتونه کوي نو نه کوي مکینی تیر حکومت کې 2500 روپۍ وړو 1700 شپاړه 1500 دی زما ما چې ارزانی راغلی ده دوی ولې دومره شکایت کوي چې کار او بار نه ست روزګار نه سکه نو هغه خلک چې هغه وظیفو کې هغه دا دیړی او مزدوری او ریړو کارونه نشي کولای شکایتونه کوي څوک چې غریب کار اوسه ما غریبي کې ورزانی ده مننه کور ودان صفه پیغام لري بس دا پیغام دي چې هر یو سړی باید ښه اخلاق او ملته خدمت وکړي او حکومت ته چې کوم دي ښه خدمت وکړي او الله دې ټول ناجر ورکړي مننه کور ودان ژوند دې اوسه راغلی ما بوتخاق شرعی ته دلته سه هغه ورونو په کار باندې لګیا دی او په کاروبار کې او کاروبار څنګه ده او ډیر ډیر منم قدرمن کو لمو سره پاتې چیرته مزه ورزو دلته لوتي سره خبرې کو دي خبرې به هم تاسو خبرې سلام علیکم سلام ورن جوړ تاسو خې جوړې ست ده مننه اول قدم کې خپل ځان معرفي کې لکم ولر نه راغلی سه او کوم دلته کاروبار کوي نو می محبت ته زه د ننګرهار ولایت د کوټ ولسوالۍ اوسېږم د ننګرهار ولایت د کوټ ولسوالۍ نه کورم دلته دي کوم ته ننګرهار او کورم دلته کورم دلته ده څنګه کاروبار روزګار بس شکر گزاره کوي ګوړه درې رک سلو رک ما ګوړه در سره یې خېره قیمتونه به بیل بیل مختلف دي کټول پیو کې ټول خرازی مون په یو قیمت باندې خو بیا موږ خپل کرم مشتری راشي به ورته وشه دا پدې دا پدې دا ورته ډیره ګوري تیل که څنګه ولا هر وخت اخلم دا زما بای پر یو کیلو نیم کیلو هر وخت اخلي کوم غوړه خلا ولا دا خلا تا غوړه خلا دا خلا ډیر ډیر کتر وس لاس نه کیوی نه خوري نه لګ زره خواګان دي خن نرم هم دي پاک دي مننه کورو دان الله ژوند لره دې کې مت سودا دا کیلو یو سره شل ها کیلو یو سره لست هغه شنه وړه پاکستاني غوړه کیلو یو سره دیر دا غسل ده او دا غوړه خو خپل په ننګرهار کې جوړیږي دا جوړیږي ننګرهار کې دا تاسو زې عمل تمنه کی اخلي ک تاسو د بوجي سره بوجي په حساب راو بوجي سودر ته ورتي دا بوجي راځي 3000 واته سم 3000 واته تاسو د یو بوجي نو سمره جوړوي دین راځي 4500 4500 او ونیم 100 روپے غټي بوجي او دینن د سلاب کړه کنه د سلاب میکړه واته 100 روپے میکړه واته 100 روپے کار دې کړه اتلی نه کړي مې دي شاروالي راغلی او شاروالي لري تختیدلې قدرمن کې شاروالي لري تختیدلې ومه دا چې یو ځای باندې انتخاب کړو چې عمل ته ولاړ نه به شاروالي پازا بولې خپل کاروبار موږ له یو ځای راځي موږ له یو ځای وټا کې بیا صحیح ده چې دوی موږ له ځای رانه کنه موږ بچار ته ودی مجبوري سرک لرا شو درې ګو کارو ها سرک تر ودی استیم اوس یې کوړه ټول اندغه نه پاتې ده کنه نور کور کې هم لري ذخیره نه ګوړه را سره شتل ده مې یو دکان کې خېده او دکان کې دکان کې مې مننه سو بجې د وځي کار ته او سو بجې بیرته کور ته ځي سار ونی می بجې راځم ماخام او بجې زم کو سار ونی می بجې راځي او ماخام ونی می بجې ځي تر ونی می بجې په څومره کار تکه زه ورځي خبره ده 15000 شپږزره وزره درې نیم زره درې زره دوه نیم زره تاسو وخت کله راغلی چې بيخي دي کار نه وکړي
نه داسې ورځ راغلی چې اته سوه روپۍ مې د دغې نه وړي، اته سوه نه پورته نه دي وړي. کور ته ګټه یې که نه؟ نه، ټولې پیسې چې ټولې زه د سهار نه راوتلی یم، اته سوه روپۍ نه پورته ما سودا نه ده وړي. مننه کور ودان. الله ژوندی لاسه پیغام لري. بس پیغام مې دا دی چې وطن زمون باید جوړ شي، وطن کې سولې راشي، امن راشي. کار پیدا شي چې دا زه به ولا کې زه خپله ما تېر نظام کې وظیفه لرم چې زه اوس دې کراچۍ ولاړ یم، مجبور یم چې دلته زه ودرېږم. څه وکړم، بل کار مې نشته. خامخا مانې بچي غواړي کور کې. نو پیغام مې دا دی چې دوی باید موږ له کار روزګار کړو. دومره بیا هم پې شکر هزار وارې شکر. او مننه کور. مننه. خیر السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو خیر جوړ سي. خیر دي ساتي. خیر اول قدم کې د خپل ځان معرفي کړئ. کوم ځای اوسیدونکی یاست؟ زادران یم، د پکتیا. زادران صاحب څنګه یې؟ نور خیر دي. پکتیا ولایت نه راغلی قدم همدلته ریکور دی که چکر راغلی؟ نه، همدلته مې خپلوانو کره راغلی یم. خپلوانو کره راغلی. زادران صاحب څه حال و پکتیکا کې؟ الحمدلله آرام آرام یو، خیر خوشی وي. خیر خیرات و. مننه کور ودان. الله دې هغې چې په لهجه خو راسره وغږېږي لیدونکي هم چې مقابل لوری هغه لهجه کې پوښتنه وکړي نو زه به نه، تاسې هغه لهجه کې زما خو نه ځکه تاسې هغه لهجه کې خبرې راسره تاسې په خپلې لهجه کې وکوئ. نه خو چې شي پوښتنه نه وکړي نو زه به لهجه کې خبرې وکړم. څه حال و پکتیا کې؟ الحمدلله څنګه په لاره کې چې تاسې راتللی څه مشکل خو به نه؟ خیر و خیرات و. خیر و، بیخي څه مشکل هم نه و، آرام آرامي وه او ښه ژوند و الحمدلله. مننه کور ودان. الله ژوندی لره. دلته چکر ته راوتی که دلته څه ملګرو سره راغلی دلته دوکان ته څه دې واخیستل که څنګه؟ سبزي مې وزي مې اخیسته، دوبي تاسو سره مخامخ شوم. سبزي دې اخیستله؟ وای چکر ته راغلی. سبزي باندې څه کوې؟ څنګه چیرته وړې سبزي؟ خپلوانو کره. خپلوانو کره وړې؟ که تر مونږ سبزي خپلوانو کره وړم. مننه کور ودان. الله ژوندی لره. څه پیغام لرې؟ څنګه پیغام؟ څه پیغام لرې؟ څنګه پیغام؟ عام ولس څه پیغام لرې؟ اما ولست مې دا پیغام ده چې وطن کې آرامي ده. ټول دي ګورې دي په سره څه پیغام لري؟ نو مطلب وطن کې آرامي ده، آرام ژوند ده، خپل کاروبار مطلب چې کوم چا کار وي خپل کار سره کار ده. نو خان څنګه سي؟ شکر الحمدلله. اول قدم کې خپل ځان معرفي کې؟ دمانو فضل رحمان ده. حاجي صاحب کور ودان. الله ژوندی لره. څنګه د کاروبار روزګار؟ شکر الحمدلله. روزی رسان الله پاک ده. یو وسیله غواړي او دغه وسیله موږ روانه کړې ده او دغه امید لرو چې الله پاک موږ ته برایب کې راکړي. کاروبار روزګار کیږي که نه؟ د ورځې به څومره کیږي درته؟ کار روزګار خو په ټپه باندې ولاړ ده او بل دلته دغه د ښاروالۍ خلک دي، دا موږ نه پرېږدي کار ته، روزګار ته هم نه پرېږدي. دلته موږ سره دوه ګونه چلند وسو، غرپې رانه کړلې، په سړک باندې دوی نه پرېږدي، بلې لار نشته ده، ونه رسېدل نوبت ما ته پکې ونه رسېدې. ما بل چا پیسې مې ورکړې، پیسې بېرته راته راکړې. اوس دلته انډیوالې سړک په سر هم دوی نه پرېږدي. شکر دی ولس نه پره پامیل لرم. زه غرپې نشته که څنګه؟ جای نه و، غرپه نه وه، نه اخیستل سوله، بیا پیسې مې بېرته واخیستلې. اوس نن دې سر سلاب کړی که نه؟ ولې نن دې سلاب کړی که نه؟ وو شکر الحمدلله سلاب کړی ده. یو سل کار دی نه؟ یو سل شل روپۍ سودا وکړې. یو سل شل روپۍ کار دی؟ ولی گزارم پی گزاره که نه کوم کېږي به کوو به موږ به خپل گزاره خپله کوو. نو کېږي خو نه، ځکه یولس نفره پامیل کرایه کور او دا شاید ته ورته وګورو. تاسې خپله ولایت نه راغلی سي کرا کور؟ ولایت هم دا کابل ده، ولسوالي سروبي. یعنی دلته په کرا اوسېږي؟ بلې، کرایه اوسېږم. څومره د کور کرا ورکوې؟ پیلن خو 2000 روپۍ ورکوم. دا کوم کور کې چې اوس اوسېږم دا 2000 روپۍ ده. نو کرایه والا کله یو ځای کې اوسېږو کله نه؟ باندې ریړې پوره کوي که نه؟ نور هم درسره سوچ بل شی څوک نشته. دا بچی مې واړه دي. شکر تاسو خپل ځان موږ ته معرفي نه کړ. موږ چا په نوم باندې تاسو سره وایي چې پانکیان راغلي وو ولا دې ښه ورسره وکړي؟ موږ د ژوندون تلویزیون راغلي وو. د ژوندون تلویزیون د مظلوم اکثریت غږ د تاسې هغه د مظلوم غږ پورته کول، د مظلوم غږ چې پورته کول غواړی. موږ د لوړ پلو چارواکو نه، د حکومت چارواکو نه دا هیله ده او دا هم ترې تقاضا ده. دا ښاروالۍ خلک چې موږ سره کوم رویه کوي، دا انساني رویه هم نه ده او اسلامي رویه هم نه ده. موږ ته دیا مشخص جای وښي، موږ د سپروشان یو. موږ که دلته کار ونه کړو څه شی وکړو؟ موږ د حکومت د اوږو بار کېږو. موږ د ځان د حکومت د اوږو بار نه کوي. موږ د خپل کار روزګار ته پرېږدي، موږ ته د موقع راکړي، موږ ته د موقع مساعد کړي، موږ ته د کار روزګار هغه وکړي. که کار هم کمزوری دوی دې راسره کومک وکړي او دا نه چې دوی موږ د خولې نه مړۍ اخلي. موږ څه شی وخورو؟ موږ چیرته لاړ شو؟
هغه جن شاروالي رامنډه کې دي جن خلکو ریړي چپا کې دا ریړي وی سي هغه غریب کومه سلار سي چیرته لار سي شي وکی ایا دا خبر ده چې دا همدغه غریب بیرته د حکومت بار سي حکومت په وګو باندې سپور سي کدا غریب خپل کارو کې حکومت نه اسوده سي په قرار سي او دوی تم خیر ورسی ګم ته خیر ورسی مننه کوردان قدرمن ګورزو مخه ته نور سره هم خبرې کوو دا وی خبرې خې جوړې سوال ده خې خې جوړې خې مشکور دی الله څنګه ته به خې خې ټټ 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 اورېټي بي خې څه کاروبار کې کاروبار ډریور یو رکشه ډریوري وا رکشه ډریوري کو په ډریوري چیرته ده ډریوري په تغار ځان قیمت کې انتي ارزان قیمت کې وا لسانس لري راکله لسانس نه لري رکشه ته ځان لسانس نه ورکړنه ولې لسانس نه لري پاپا ما بین سره کی مودري کې لسانس نه ما بین کې بنو ولاړ ان شاء الله یو بغل کې ولاړ یو بغل کې ولاړ واه څنګه کاروبار روزګار کاروبار خدا شکر ته گزاره کوي خدا گزاره کوي دورات بسوم راکته یار دورات دې د درې څلور سو درې څلور سو ګټه واه دا ګټک ګټک ها مننه کور دې ودان الله ژوند لاره ښه خپل کار نه خو دې راضي خوشاله شکر الحمدلله راضي دلته ولاړې دلته ولاړې سپرلی جګه سپرلی جګه واه ما بین سره کې ولاړې نه ما بین سره کې ونه ان شاء الله چی شي درو بغل کې ولاړې یو بغل کې خونه ما بین سره کې نه تاسو هم بغل کې ولاړې موږ هم بغل کې وې تاسو هم بغل کې ولاړې موږ هم بغل کې څه پیغام لري پیغام نشته پیغام دا دی چې خوشاله وسی او سرفراز دی وسی افغانان خوشاله دی وسی تل دې خوښ ژوند وکي خوشاله دی وسی او فخې نه ډک ژوند دی ورته غواړو مننه کوم تا نه استاد څنګه ته خیمه په دواره شکر ده شکر ده چې دغه ده په دواره بيخي ټټ رائټ هغه درته سره ته ودی ګوري شي شو کې درته ګوري څه چل ده چی ده والا ګوري نو افغانان چار چی ګوري تا شي دي در سره څنګه چل ده اې چې نشته وړل تاسو ته ګوري تاسو لندار کې بالکل ها ماسکل څنګه چل ده تا ته ګوري تر دې خو راځه کان دې خو تر راځه راځه دلته راځه دلته راځه راپري ځلان دې لاندرا پریوزا لاندرا پریوزا ولې ورخطا یې څنګه چلو نه لاندرا پریوزا نه را پریوزي دغه څه مخامخ ودرېګ څنګه رښتې په څنګه خطا وی ها رښتې په ځوان نه تاسو ورته امرې تاسو تر حل کې نه یاره تاسو تر اغلې مننه کور ودان الله ژوند لري چې تمره مین لري او خیر سره کوم ځای نه ځان دې مالې زه يم د ننګرار نوم می منصور دی ننګرار دې کې مولا سو خو غانو خالي خو جانو نه کله موږ دا دې خو جانو نه دا ولاد لره کور ځان تر کښه کر راغلې کور مې دلته د سلیم کاروان سلیم کاروان کې دا څه کاروبار باندې مصروف یې مزه لابراتوار مواد خرڅو خاله لابراتوار مواد خرڅه څنګه د کاروبار روزګار شکر دی فضل الله خدای دلته څه کوي بدل تم یو لابراتوار ته مواد راوړی خاله لابراتوار مواد راوړی ډیر ډیر وخت لګل نه مړه پیسې خو را نه کړې بس ولی مخته راوړی نه به پنځمبي ورته راوړی خلکو ته وی راځي تا نه به مخته وړي څنګه نه بیا پنځمبي په ورځ پیسې راکې یو پنځمبي په وګړی راکې او وګړی ترکې تیل خپل لکم زنه مواد راوړي من خو ټرې پروان او پاکستان پاکستان راوړی من نه کور دان لا ژوند له ګوشه کې نه هم ما چولې دې نه پېګم سه ساوري او هغه منو یو الله ته پته ای سه تاسو ورې دل غږ مې در باندې وکاو او رښتیا سره څه پیغام لري بس څه وګیو نه لري نه ولا پیغام نه لري نه بيخي ولا استاد کیمرې نیولې او زه په خپل ژوند کیمرې ته کلمه خبرې مې نه کیمرې خطا یې پر دې مشکل نه صبر خطا کېګم پیغام څه پیغام نه لري بس پوری د مکتب ولې نه هم پوری نه هم سم کېسته او سم لګي استه او لګي ما نه کور کور ودان سم نمبرې ولا کی خبرې ډیر شو خیر بس ننګرهار نه مې اوس نوې نوې سفر شره وړې نه اوس نوې نوې سفر شره او نوې نوې دی ولې راغله خو مخې بدره بس نوې هم کډه راغلې ده نوې دې کډه راغله ها یعنی سهاله ننګرهار کې بس خیر او خیرات هم خیر او خیر وړې ګرمي وړې اوس هوا دومره ښه ستاسو نوې کډه تار وړې ده اوس پرونده تللې هم دومره ښه ستاسو هوا بس مونږ کنه ګرمي تاسو ټول جامې ورتال تاسو نه خود به ګرمي وي خام خان ها خپل مننه کور ځنه دا ژوند لري اوس پیغام نه وې بس پیغام بس سبب یو نه نه مصطفی جان دا خو پیغام نه څنګه چالو بس دا ورته کوم کپرې بس اسلامي امارات تم دا خواسته چي ریکشوانه ته دا پرچی مو ورکوي ولی
بس دا کار نه دی غریبانان دی کنه دوی نه هغه په اصول باندې ټوله ته ورکی دیر شر په پرچا هغه ټوله ته ورکی په ټوله باندې دا قانون ده نتی ولی پلی کې ته دیر شوان ولی پلی دا غریب خلک دی دا دوی ځان ته پرچا نه درکړي نه بس ته پرچا نه ته ولی دی بس دا ځان لوګي ما به سره کې مودريږي به دیر شپې د اورځي چې شي دیر شپې ځکه چې دغه زمنګ دولت تلاړ شي دغه دیر شپې ولته جمع شي یو کاروبار یو روزګار پیوسی یو ځای کې پیو هغه جوړ شي چې هغه ګټه ده کده دیر شپې باندې خدای نه پیږي مړه د مالدارو نه دی واخلي کنه د مالدارو خلکو کوړې ته مالدار اي ته مالدار اي زه نه مالدار غریب سړی یم زه خپل ولی زه بس غریب یم کنه خو هغه رشکا چلی ته وایې زه مالدار نه مالدار نه واخلم مالدار نه زه په دې ځکه کوم ځکه پیدا کیه وایې وایې لوین بس دا ټوړېنو والا دا کم ګرځي او دوی دی والی کنه دې دوس هغه سره سودا په هغه را خرازي په هغه دی ولا را خرازي هغه مالدار خلک دي مالدار دي هغه خو کم دي مالدار لګي بس هغه باندې خپل ځکه کار او روزګار کوي هغه خپل ځوانې مسور پجي سین کسرې کې وی لاغي ځنه تي اخلي خپل کاروبار دکان لري لاغي نه تي اخلي نو ته دوی خو سره چلے هغه دورت دیر شپې دوی ته چی شي دي چې موږ ته وځم ته ویلې د خپل ویلې سي موږ دیر شپې موږ ته چی نه دي موږ په خوشاله سي لاړ سي او ته پلي کې ولی زه چار ریکشاوان سره کینم بس خوري ولا وای بس هغه سی برا تو شدل د پرچو والا ولاړ دي او بل باندې برا تو شدل د پرچو والا ولاړ دي ټول زړه خوري لسانس باندې کوم زړه خوږي لسانس باندې لسانس په ولې نه لري خایتان دی ولې ګرځي پیسې نه اخلي بس دا دي نه اخلي ورنه دا دي نه خا ته ته بیا د سی ویل ستاته په کرام اپ کین نه پېګم چې اری شوان سره کرام کرام ولې ما په کرام هم اپ کې را ته خو خانه زکه کرا درته نه ما اپ کې قدر من کو ورزو مخ ته نور سره خبرې کوم نه نه کور لا ژوندې لاره خیر وې سي ګرمې ته ما سره نه دی ګرمې ته خو نه دی بس خیر زو در سره راځه بس صحیح ده مصطفی جان حضور سره خا مانه نه خیر کور غپ مولا کو سره لا ژوندې لاره قدر من کو ورزو مخ ته نور سره هم خبرې کوي هغه خبرې به هم السلام علیکم استاد سی جوړ ست دغه مزایم خو بنه مدرته څنګه سی خیر ولا شکر دی الله که خپل ځان دی اول معرفي کې قدرت الله او زمت پکتیا رسول دی زرمت پکتیا ول سوالینه قدرت الله جان څنګه د کاروبار روزګار دی کوټمی در سره دی یا تر سره دی الحمدلله خدای دې راضي او رب اوس به خښ دي همې خدین تاسو ته همې خدا بس دا سنت طریقه دا باید ټول استعمال کو نبی الله سلام سنت مننه کور دا الله ژوند لره اتر لکم زین راوړی پاکستان راوړی ورور خاله پاکستان راوړی خپل اور په سیورځي او کله دلته راوړی نه زه خپل راړم خپل راړم قیمتونه سودی مختلف مختلف قیمتونه دي دې کم لوړترین اتر دي ستاته بس څلور دي ساتم ست دو غنټې هم ست هر کم کم لوړ قیمت لري اغا تر به تاسو په دغه ځای کې کم موجود دي تر اسره ډیر دي رقم کم او دا قیمت لوړ قیمت والا یو ست رات کې رانی ده اول قیمت لري تاسو ده دا 2500 روپے شیشه ده 2500 څلور دي ساته وخت لري خاصه دي ساته وخت لري او اوس نن د کاروبار کړی کنه ولا شکر الحمدلله خدای سي سرکار دې قسمت کې یو درې څلور سو سره درې سو سره اتر دې خاص کړی کما سواکه غوت ولا بس مختلف مختلف اتر او غوتي او ما سواکه شي خرسي مننه کور ودان الله ژوند له صفه پیغام لري په موږ بس پیغام چې نستر نه لري او نه لري کوم نو پیغام لرم بس الله دې کاروبار نور مخ کې او بس و چلے کی سره ولا دې ژوند نه بس الله دې خوشاله خیر اس مننه مننه کور ودان قدر من کور زوم خيطه نور سره هم خبر کو دا وی خبر به هم قدرمن کو راغلم دلته بل روړتا سي ورمياني روړي دي په موټر کې دوی سره به خبرې کو سي لکم جنې روړي څنګه د کار او بار روزګار څنګه ده السلام علیکم وعلیکم السلام جوړې خې طبیعت د خدا شکر دې ده شکر دا ول الحمدلله خپل ځان دې معرفي کې اول قدم کې زه فضل هادي مد لغمان د لنګار ول سوالینه د لغمان دی الینګار ول سوالینه یعنی د شین لغمان شین لغمان نه یم او پړوي نرمل میدان کټاله بیسرام بجابا چکه مخه مساحی نه
د سالاو نه مثال سالاو نه یعنی د ادار طرف ادار طرف ته مننه کور نه لای ژوند در سره څنګه د ورمیان لکم زنه وروړي دا ولا لوګر نه راوړي تقریبا دو درې ورځې کیږي د سی خرید او پروژه ستا ورمیان په من ټول تاوان سوی دي ټول روان تاوان سوی دي ذات دغه څومره دي سور څومره روپې ورمیان در وړي وو او څومره په کې تاوان وکاو یار تقریبا او شل زر پم را وړي څومره دي جوړ کړی دي او سپور دیار لزر پم په کې جوړ کړی دیار لزر پم نو دیار لزر کې اوس دا ټول دا اوس په منګ په سالوي خم بای خې د سوق په دیشم ناخلی ټول په دیشم ټول موټر کې زده کړی دي نو خراب کړی دي ولا لار د لار کې اتمن زده کیږي زده کیږي په دې چې لار کې جمپ جولی کنه اول نه ارزان اور کې سی کما ګټه به کیږي ولس هم درنه واخلي او تاسو په قیمت اول نه خرڅوي ولس به څنګه درنه واخلي چې کله خراب دي په ولس دي څو سلوي خرڅوي ولا نه کیږي چې په دې چې اول چې رام وړو مثال نو قیمت اگر ته غریبه کی خو روغ وي چې کله خراب دي په ولس باندې قیمت ارزانه ولا ولس څنګه استاد خبره ده کنه څه وای نو تاسو خپل دونه جګ مونږ ته نه تمامېږي چې دا ټیکس سوال ته د سرای ورکې مالیه ورکې دا تاسو تمامېږي دا یو کم څلوېخ ماته خرید کې تمامېږي چې و نیم سوې څلوېخ ته تمامېږي اوس ډیر شپې ورکې او په شپې ته مې خرڅ کړي 50 مې خرڅ کړي اوس څوک په ډیر شم پښتنه نه ډیر شم نه اخلي په شپې نه اخلي 100 روپۍ زپ لار باندې پرچی ورکو 200 په لار پرچی او نو دې کې په ماته چی پاتې سي هغه 200 ز ګټو کوم چې هغه مانه پرچا وانه خلې هغه 200 دې کې 50 ورکړي وګنو خدای هغه ورن لگاولې دا ټول بازار ورن دې لگاولې او شپګور دې پټېږي دوا ورن نن دوی ما ورځ ده حالت څنګه چل جاته شي شيخي حالت رمې نه خي څوکې نه اخلي باوره کدو دا درته په قهر نشي اوس په څنګه دی ولاړ دا خیر دې بیچاره خو تاوان دی په شغه ما په شلو بیل تخیزي اته روبه به قرار اخلي اوس اخلي ته 30 اخلي زیږي بيخي زه په دې منځو سو کوم نه تیروب جوړي کې نه تیا اوس یو کنه سه مفت درکم خو خوبه وي سي نه وړه بس په پیو کوم نه وړي نه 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 وړه نه نه وړي نه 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 ولا کیا به وي سي ګور سي مو وای کنه سي مفت دی وای ولا هی ولا کی حقیقت نه مله تیریږي ګور دا وای مفت هم نه وړم دا به مفت هم ما په تر چې مشر شل لرم کوم نه غوس په منډي پسې ضرورت به بیا نه په سلام اخلم چې ضرورت به نه مفت هم نه وړم څه پیو کوم نی وړي خبر هم دا غلا دو بیچارګان خو تا وای پاکستان ته مال ډیر دی داغه د وجنات پاکستان ته مال ډیر دی او آلته چې منډي ته لاړ سي 500 روپے ارزخ نه لري ټیلر والا په شپې ته اخلي موږ مجبور شي هغه په بای واخلو حاجی صاحب دوست ته تاسو نظر ده پکې دلته زدا اوس خرابې کې دا عام ولس به دوی سره هم همکاریو کې کنه می تاسو نظر ده پکې عام ولس خو به دا همکاریو کې چې دوی سره یو تاونه کې مثال خبره حکومت ته په کار دی عام ولس بچو کې عام ولس په خپل روزګار نه څه ویلې سکل قیمت خرڅوي سکل ارزان شي په مولو سره کې ډیر شي مناخلي کنه سی هغه ول سو بالکل روغ ضرور کنه خود دې خلکو په کم دا 100 روپے دي که په 300 روپے خلته شي هم 100 روپے دي او که په 200 روپے خلته شي هم 100 روپے ده خو اس مطلب د خبره مشکل په حکومت کې دي چې په لار باندې ټیکسونه کرایګانې سرکونه نه جوړ ګیس ګران دي تیل ګران دي دغه شی نو مصارف دي دا خرابې کې دي ورون ته دې ته تاوان ده کنه به سي دا هر یو واخلي کنه د عام ول ټوله واخلي به یو کم څلوي خمات په لوګر کې تمام سوي ده او بشپګ روپې خخ په دې باندې قیمت سوی خېدا و دا و څلوي خرپې ما په خېدا شپګ روپې ما سره په کرایې په راځي تیل قیمت دی د مزدور پیسې چې پی واچې د خوراک پیسې پی واچې ما د 15 څلوي تمامېږي شپګ څلوي خو څلوي دا زب څلوي خرڅ کوم دا به چې ورکن زه روپې چې ټیکس ورکم دولت ما زب چې وګټم شهروالي رااله دی خو منډکا خو منډکا ما ته زینه د مالو چې چرته خرڅ کوم چرته خرڅ نه کوم ما نه ټول روپې په دې خرابېږي ترافیک راځي واحدي دولت راضی طالب راضی واحد زید نه مالن زدا چرته خرڅ کم اطراب خینه سن خرڅ والا من نه کور ودان الله جون دلره خیر وسه جیسب کور ودان نه کور بعد خیر وس من قدر من کو دری ورون سدل د خپل مالی خیدا الله دې ورته خرڅ کی لا مولس نه هم کوم سری سی وادي خلی دغه چې اوی دې خپل کته د فار کار کی دغه دې تاوان ډیر وی خې دلته نور او سمره پاکټه دې سره پاتې دي یار شپتا یا پاکټ وب پاتې شپتا یا پاکټ وب پاتې چونو سالو ته وی سالته خلک والله سالو تم ټول د څه چل د چ او د څه سال یا لنګارو سالې په تلاند خته کلته ومن ډیر ته په والله د څه چل د چ ورو ته څنګه خیر ورو راخه دا هغه د خته کسې لیدون کې هم ویني څنګه سيته ده شکر ده څنګه د ټاپک څه نظر ده ولا موږ په څه وای نو اخلي لکه څنګه را څنګه نه اخلم یو ټاپک ته خو اخلي
دو پیسو کنه موږ کور ننګرهار کې دیګه ننګرهار کې او ننګرهار ته ځان سره تعالې هلته ملاوی یا ترزان ملاوی اجي چې څنګه ته راځي خو ته څنګه نه دی خو راځه اجي چې والي دی وخندلی ها اوه مې خندل دغه چې یو ټماټر دې دومره غوټه مرکاتو سه پوکړه ټماټر خدا خو دې موږ دې وطن دې بيچ خپل دې مو وطن میوه ده خو دې افغانستان داسې میوه ده لکه برانه او بو کله چې را ورسې کې برانه وشو به توشي شتورنلرو خار غریب زمیدار ته دغه کې وسه ما باندې باندې مرکه وکړ سمالي منظم زی ورته برابر سي دوی وسه چې دوی کې دوی ته دغه تاته ستاوان رول سي په دې بیسه ټول خپسي ول تر تاوان ور دي تا به تاوان ونی شي دي ته شتور برابر شي پښتور کې کې خلې شي خار غریب ته به سب پیدا شي او بل څه ته به سب پیدا وکي دا هده برانو وبو دي چې څنګه راتوي شي ختم دي بالکل پاکستان ته پاکستان ته زی حال تر باندې لار باندې کې حالت خراب سي اچ پاکستان ته سیمه ده سیم دلته د مصرف شي ولې پاکستان ته لور شي کله ته مشتور ولرو سل روپے چې خلو یعنی سل روپے خلو دا به شپیتاو یا روپے وخلو اوس په دیر شپے چلیږي ولې و چلیږي کشتور ولرو دا به نه سی نه په پاکستان ته سی د افغانستان میوا به د افغانستان خلکو خوري مننه کور ودان مننه کور ودان څنګه ده مال مننه کور ودان الله دې ژوندې لاندش تاسو را آباد مننه قدرمنونکو وردو نور سره هم خبرې کوله موږ سره پاتې درته قدرمنونکو اوس راغلم یو سره ته دلته سې کوم ورور په کار باندې مصروف ده د موټر کاروبار کې مستری د لدوی سره خبرې کوو دوی خبرې وتا چې خپل وري چې په کوم کار باندې مصروف را څنګه را کارونه روزګار څنګه ده یا سکی کول کی ورته ورزم دې سره سلام علیکم وعلیکم السلام خیر سې جوړ اول قدم کړي خپل ځان معرفي کې زه جواد مجاهد د پکتیا ولایت د غلطه بس د ورکشاپ محصول یم مجاهد صاحب د ورکشاپ محصول لسته تاسو دلته کم کم گاډی تاسو دلته جوړوي کم کم گاډی ترازی دلته د جاپانی گاډه جرمنی گاډه 2000 ساده د ټول ترمیمي ترمیمي ماشینو کارم کوي ماشینو مرچ کوي جن کارم کوو سر کاری وی ټول د غلطه تسبیح هغه کی جوړ یو ټوډی ته سو انجن جی کوي تاسو یو ټوډی ته تقریبا چې بوروي جوړوي بور خو اراده ده کنه ځکه چې هغه بور کې لکه یو ماشين سينه به روړي جګي اور خپل دا غي باندې تاسو سمره ته تقریبا 2500 روپیا 2500 او که تاسو خپل بور کې ماشين بلې ګور کې بیا 15000 سالر 2500 ها سالر درې 15000 یم تاسو ته خپل موټر ودري ماشين درته ودري او تاسو خپل بور کې هر شی تاسو باندې دي و هر سامان به دای راوړي د موږ صرف مزدوري ده لکه دغه یو ماشين سي بور کې کنه هغه کې کم کم سامان پکاري هغه کې پښتم پکاريږي ګلاس پکاريږي کرنشاف پکاريږي فیسومین پکاريږي دغه شان پکاريږي هغه ورونه وایي سي تحصیل ته لګیا سي خپل کار باندې مصروف واستای وې ډېرې وګټلې رشتہ ډېرې موږ ګټلې پکې کنه ولاد سي خاص کارونه وس نسته وس هغه سابقه کارونه نسته ما زغم رکیږي چې د خپل خرچه مرشه واسو دغه شکر ده دغه حالات شکر واسو د ورځې په څومره کوي د ورځې دغه 1500 زر دغه شي کیږي تناته ته پات کیږي وو 1500 زر ته پات کیږي شاګرد خو بدر سره هم وي شاګرد اور کې شاګرد نه بغیر تنه پات کیږي نه نه ټول مجموعه د روز مره د کار کو په دغه کې د کریم څنګه ته کو د خرچه هم څنګه ته کو دلته نور مصارف چې دا کرے سونه ورکوې دی زه کیریا تقریبا 10000 مکمل دغه ځای نه 10000 کرام وو وو دلته سو بخشه اوس پکې تا دلته جوړ کړی دی تقریبا درې بخشه ده درې بخشه چی شي چی کوپی کاش دا ولا فرض مثال وایرنګ ساز ده او مستری ده کوپی کاش م تاروست خپل وو د سړی راځي د سړک نه راغور دلته حالت سابقه د لارې کې کار کوو هغه غار په بنسوي ده او اوس سیدلته کار وو سیدلته راغور کار کوو ځتی دوی بس خپل مزدوري ته اخلي رسخته وي خپل مزدوري ته اخلي وو مننه کور ودان څنګه دي کارونه په تیره پرتله په اوس بس کارو خوند نه سته دغه مره کوس د ځانم مصروف کې ساتلای ده وو پیسې به کې پیدا نه کړی خلک یې مستریانو ټول یو غټلې او تاسو نه هغه چا ٹھیک کڅو کوم غلطیا کوم غلا ملا پکې وکه خو هغه له ده خبر غلا پکې سره کوم دي کو غلا نه کی غلا خو موږ نه کو هغه خپل حق څوخلو هغه باز ده مننه کور ودان دا ژوند له خیر وې سي چې وخت دی راکه تکلیف هم کړی دلته یو موټر لکه سره سي لکه دا موټر سي پسنګ دي ولارد سي رنگول ته تر پیډي رنگ باندې سومره مصارف تقریبا چې ملګری وي نظر لزر پی راځي بغیر د ملګری هغه د رنگ پر ما غو دخل سره سي کنه خو غنه خو زیات یو زر په زیافت راخلو زر زر لزر و لزر تر اخلو
مصارف او رنگ ټول پتا شي مصارف هغه رنگ ټول په موږ زپېږي کې و زره شپګنیم زره روپې و زره د رنگ خرچا دی ګلګل او دغه شین مصرف پر چې وخت راغلی سی موټر رنگ کړي و درته ویل سی دا خراب رنگ کړي دا بیر تر باندې وو دا خو چې کار ورته وکي کوم ډیر ور سره چې پیسې نه عزت یې هغه ضرور لنجه کوي وو عزت یې هغه مجبور یې هغه سره موږ جنجال نه کوي لکه څه گزارو چې موټر رنگ کړي پیسې در نه پاتې پتر سو مغه شي وو وو ولې نه درغه خپل خپل کار نه پخیمان بس هغه خوسته خلک دی دنیا د هر کم خلک څه زینې په خپل کار کې خوشاله زینې نه خوشال خو موږ خپل صدقانه کار ورته کوو خپل کار نه راضي سي دغه تلګي کار کې خپل کار نه راضي وو وو شکر د الحمدلله مسلک مو ده راضي الحمدلله سو شاګردان در سره کار تقریبا سالور نفر سالور شاګردان ته په سره کمی حساب ورکې هفتگی حساب د کمی هفتگی سل 200 روپۍ دي سي هفتې سل 200 وو وو هفتې 200 څومره وخت کې شاګردان در سره دي تقریبا دا یو کال کیږي چې دلته راغلم شاګردان وو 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 صحیح زده کړی دي کنه دي زده کړی وو خدا شاګردان ځینې شاګردان مفکوره صحیح وي هغه زر زده کوي ځینې چې تنبل وي هغه زر کار نه کوي دې شاګردانو کې کوم ډیر تنبل په دغه شاګردانو کې مې هغه نو می واخلاص د کوم یو نوم درته واخله یار یو تنبل دا مګه واخله ابراهیم ابراهیم تنبل دی څنګه تام بل د سیورته کار پسې نه جګی که څنګه هغه یو شایب سلیګ بل شپ سيزي و چورته دا سامان څنګه خپل د یو کال کې دا تر څو ګوټکا نه پیژنې یا ګوټکا راوړ یا دا شان یا سکورن جوړ دا شان راوړ دا نه پیژنې و نه وخت پورې نه پیژنې سر سام ور وکه غوي سره نو سکه خو دا هم بس مور او پلار الا تما الله ته کې به موږ ته کې موږ کوشش کوو چې کوشش وکړو کار زګه هغه زګه بي جې نه پرې تا دا وسته کنه وسته پن نارو هدا چش نابیر چ نابیر خانه ستاره دغه رسه خانه مس نه نه راځي غم لاړه خانه بیا انځه بچ اندا دا او اندا شاګرد ترسه ستړی مشي څنګه هي جوړي سد دغه دا لږ درې خو درېګا څومره وخت نه کیږي سلته مستری توپ کې یاره وو میاست کیږي وو میاست کیږي وس دیو میا سکه د سس د کړي کنه وو استاد وی دومره تنبل دا وای دا ول تنبل کی وی وی لګم سکورن پس دیو سی ګورو بس ویل پانه را تر اخستی بس نو ها دا مو کاد نو بس مکتب وای کنه نه ولی تل تا کار کو هم به دل تا کار کو هم به ته استاد به اجازه در کول تل مکتب به دیم وای کنه کار ز د کو نو کار ز کای کار به دیم تا کړه مکتب به دیم رسته مکتب موای نو نه نور د سره سوخ شته د کور مشران دي چې هغه د سره کار وبار کوي کتنا ته نه یو زم یو ماغه تر ده دا مې تر ده ها دا تر ده منه نه کور ده ارس خو ستا جانا دی خو لزه په صف پیغام لري په مون کې هم ولسته بس مو خو د سي خاص پیغام نسته کارونو کې ملک فرق راغلی ده نو خدای مې روان ده جوړ به سي خدای مې روان ده او ځینی وخت مشکلات دي د مصارف او د کریا او د مالیاتو اوس دغه د ورځې موږ د کال 5000 نه څه کار کولای لږ زر نه څه کار کولای موږ مونې مالیات بيخي زیاب ده تقریبا 8000 نه زر موږ نه مالیات غواړي 15000 په دې جواز غواړي دیار لزر کراسي او شاګردان سي دلته مصرف سي او بيخي پورا کوي نه و نه پورا کوي د موږ مالیات به خیز زیاد ده هر څومره دغه شې خرج شو مصرف مو به خیز زیاد ده هغه لکه څومره چې سابقه کار او روزګار وو و ساغه نسته اوس د فلن باور وکړه چې د اله سي د خپل مصارف پوره کوو موږ ولا خوشاله شو مشکل وو په ډیر مشکل پوره کیږي نور د څه خاص پیغام نسته بس شکر د امنیت ته هر اخوات لې سو کومک هر څه موږ تر رسیدګي کوي سي هیڅ مشکل نه لرو مننه کوم الله دې زمونږ لري قدرمن یو کو زمونږ برنامه تر اندغه ځای په خار کې ستیریږي خبرونه زمونږ برنامه تر اندغه ځای پر تلبري بنانې پر ماته اجازه راکې خو واخې شی به ولري